مهربانی دراز به صحیح کنه منتهی احساس کوته کوونه کوي نه دې ډېر تکلیف کوي راځي دا دا کاوا خبره ده دا خو لونی اوس کو کنه بس کا چې سس کی انو دغه دې پښتانه نه دي ټول تک دې او سرمناسي دې پښتو دې پارا خلق لکا ډېر قربانان ورکړي زموږ مشرانو زموږ دې دغه اوس لکه بعض اوقات په دې دا کې چې ګوري د دې ځای دا نیو جنریشن دی که دا موږ پروګرامونه نه چلو یا دا دغه نه راولو که نه نو زما په خیال کې خو چې دا نوی نسل موږ نوتی دی بیا دې سره لکه چې موږ پروګرامونه چلو دغه ډېرو کسانو ماته دا ویل زموږ ماشومان ښه شوق سره ګوري دا خاص کر کې څه مجلس شه څه او دغه دی نو اوس داسې چل دی چې ټایم وشو یو بریک به واخلو ستا ډېره مننه ډېره مهرباني چې رالی ته او خپل رونو ته د مخ خو پوه شوې ټول د ډېر خوښۍ خو لیدلی چا نه زه به داسې وکړم د کیمرو شاته به شم تلو نه رومې ده یو ځل دا نمبر ورکړي ایمیل اډرس ورکړه تاسو ولیکئ دا د دې ځای نمبر دی دې نه پس ته 0121-772-8514 ایمیل یې دی info@atchannel.tv ښه نو په دې خبره به اوس موږ لاړ شو یو وړوکي ونې بریک ته او تاسو چلته مزئ بریک نه پس په که خیر بیا ملاقات کیږي السلام علیکم نو په خیر په خیر زما پښتنو وروڼو تاسو ډېره مهرباني تاسو انتظار وکړلو ونې بریک ته پاره او فائق رحمان نو خو موږ انټرویو واشته هغه لاړ اوس او زمونږ دا نور پښتانه وروڼه راغلي دي دې نه رومبی چې ستاسو ملاقات هغوی سره وکړم موږ ته دوه وروڼو یو د ګریس نه فون کړو اسلم خانه چې کوم هغوی ناست دي په ټولنه کې او زمونږ دا پروګرام ګوري نو اسلم خان وروره ستاسو فرمایش موږ ته میلاو شو او تاسو ته به انشاءالله یو ګانه پیش کوو او بل سعید خان ورور دی چې کوم د سویټزرلینډ نه فون کړی دی او هغوی یو فرمایش کړی دی نو ستاسو فرمایش سر په سترګو او دې نه رومبی چې موږ ستاسو فرمایش پوره کړو ستاسو له ملاقات کوو موږ یو خاص وروڼو سره چې کوم د ایلزبری نه راغلي دي دې کې د زرد علي خان چې کوم د ایلزبری د پښتو اسوسیشن پرزیډنټ دی او یو ډېر ښه نوم یو ډېر ښه رور چې د کومې صفت یې تاسو ته شروع شلم نو ډېر ټایم پې ولګي سخی جان یې نوم دی چې کوم شاعر هم دی او کوم لکه پښتنو وروڼو دپاره ډېره قربانیان دي دی او دی سره یو بل رور دی جان محمد چې کوم د برمیکام دی او د دې ځای پاتې کیږي نو راځي ستاسو ملاقات کوو رومبی زرد علي صاحب سره السلام علیکم جی ستاسو ډېره مننه تاسو راغلئ زموږ پروګرام ته او زموږ پروګرام لپاره تاسو دوره ټایم وباسه خپل قیمتي نو ټول نه رومبی خبره خدا تاسو پرزیډنټ دی پښتو اسوسیشن پرزیډنټ دی ایلزبری کې نو د هغې باره کې به ووایي چې څنګه تاسو دغه چلیږي سجد وروره زه خوابال ستاسو او د دې چینل ډېره شکریا ادا کوم چې موږ ته مداوت راکړې او خبره تاسو وکړه چې د پښتون اسوسیشن نو دا خو سن 80 نه شروع کړی وو زه چې 1975 کې انګلینډ ته راغلم نو یو دوه کاله خو انسان کېلږي چې په ماحول کې مشغول شي که نه نو بیا به زه چې چاته دفتر ته لاړم خدای خوانو ما به په انګریزي ټرانسلیشن به په اردو کې په نورو ژبو کې لیدو خو پښتو ژبه کې مې نه لیدو نو بیا چې پوښتنه مې کوم چې د دې کانټیکټ به چا سره کوم چې زه ده نو بیا چې زه په دفتر باندې وګرځېدم او بیا ما تعلقات پیدا کړل نو ما چې دی خو پښتانه هم اوسي بالکل نو دغه د ژبې ترانسلیشن نشته نو چې دی خو موږ ته څوک شته نه موږ ته پته نه وه ما چې زه به یې کوم نو الحمدلله د اردو ترانسلیشن مې کړی او د خپل پښتو ترانسلیشن چې کوم لوکل اتورټي دي د پولیس محکمې دي نو چې نورو ژبو ته ګوري نو پښتو ترانسلیشن به هلته وي نو اوس الحمدلله شته دی بیا شروع که چیرا د پښتنو لپاره څه کول پکار دي ځکه چې اوس دا خو مو ملک بیا نو بیا دمه مې وکړو چیرا اول مې وکړو چیرا په هسپتالونو کې حلاله خوراکه بنم
نو چې کوشش می شروع کو الحمدللہ اس پاغ اسپتال کې حلال خوراک ملاوی گی اوس ور څه کښتا خو ما کړه نو تقریبا یو سو مې شو چې بیمار شوم نو سکه جان راغله دبل جر محمد سره نو چیرې پورا دا ستا شروع کړ دا روټه ټایم وکنه نو ماته خبر چیرې راځي نو چیرې کنده خوراک خو تا شروع کړ نو تا خپل خپل خورې نو دمو مده پاسې خورې نو دا خو تاسو دواګان دی بل زه د خپل د لزبرې د پښتنو چې دی کنه کوم شیران مې کشیران لغو ډیر شکریا ادا کوم ویلې چې په ما باندې دمره عزت را کړې ده خو د دوه عزت وکي بالکل او بل بل برمنګم کې زمونږ یو مشه ده چې هغه لال سید نوم ده لال سید ورو نو هغه نه کله کله مشوره خلم چې کله کله چې استقرا استک شمه نو نو مونږ ډیر ان شاء الله او بل یو دا کار مې کړو چې په پدې ګرامر سکول دی ترنه پر ګرامر سکول کې په نو سکول کې خو به دا خپل لباس وکړه خط په توګه زنانه او د جنکو د پاره وو خو په ګرامر سکول کې نو دا چې ست ډېر لوی قرباني ده الحمدلله هغه لباس می پیدا کو اوس هغه لکه هم لباس ما شي بیا د خپل پښتنو ورونو د مشرانو چې بیا شکریا ادا کوم نو هغه بیا د شر کو چې لوکل تور ته ولیکو نو ما تاسو ته هغه د بکینګم شیر بیسټ مان اف د ایئر ایوارډ ملو شوی دی دا ډیر یو اوچته خبره ده تاسو دومره قرباني ورکړې ده او د 1980 تاسو لیکای یو دومره پښتنو رونل او خپل پښتو جیب له دومره کارم کړې ده چې ترانسلیشن شروع کو او سکرین کې دا لکه خو چې تو چت کارونه تاسو وکړ او ډیر زمو پښتنو رونه دي لکه څنګه چې مارم به ډیر قابل خلک شته او ډیر قرباني والی خلک هم شته خو اکثر یو وزیر کس به هیڅ نشي کولای نو اوس تاسو سره راځي سخی جان تاسو ډیره مننه ډیره مهرباني تاسو ما پروگرام ته رالای ډیره مننه او دوره قرباني ورکړه ایلزبری نه دمره تکلیف وک ډیره مننه ایسم دغه وخت کې پښتنو د پاره ایسم نه نو تاسو لکه قرباني کې تاسو لکه ډیر مخ کې سجید جی تاسو شاعری ماری شوق لرای د دین د دې فرق سجید خان اول خو یو کورل خا موسا خان رو یو فون کړه ده د ګریسنا ستاسو ډیره مهرباني رو تاسو فون وکړه او زموږ پروګرام ګوره یو خوخوي نو دا زموږ رونه دي د سره له ګپ شپ لګاو او بیا وستا سو فرمایش ان شاء الله پورا کو او ډیره مهرباني تاسو فون نه کوی سجید خان خبر مې کوله ورخو د ستاسو ډیره مننه چې تا مشته دعوت مرا کو او تاسو چې د کوم کار کوي دا ډیر د ستاینې ور دي او د ستاسو خدمتونه د ستاسو غونې نور څومره چې څو خدمتونه کوي د پښتنو هغه ډیر د ستاینې ور دي او پښتانه چې کم دي هغه چې چرتم دي بالکل هغه د دنیا په هر ګوټ کې دي نو هغه ته د ستاسو د پروګرام په وسیله زه د زړه د کومینه سلامونه وړاندې کوم او دا خواستو ته کوم په کورونو کې چې کم خويندې دي پتمنې خويندې ورونه چې د پښتنو لپاره دومره وکي چې په کورونو کې خپل بچیانو سره په خپل ژبه خبرې کوي مهنت چې زمون ژبه ورکه نشي بالکل او کوم کامونو چې خپل ژبه ته سپک کتلې دي هغه کامونه سپک شوې دي بالکل او کوم کامونو چې ژبه ورکه ده هغه تاریخ گواړي چې هغه خلق ورک شوی دی بالکل نو زه د ستاسو ډیره ډیره ستاینه کوم او چې تاسو ته بلنه راکا او د پښتنو د پاره مونږ هر وخت تاسو ته ډاډ درکو مهرباني چې موږ هر وخت د ستاسو سره سنگ په سنگ ولاړ مهرباني جی ډیره ډیره نو س جنو صاحب تاسو خپل باره کې وایسو کوی تاسو کوم ځای کې پاتې کیږئ مو خو د بره کې سجید پاتې کیږو خال بره کې پاتې کیږئ او بس مطلب چې تاسو د پروګرام موږ ډیر خوښ شو خی ډیره مهرباني تاسو رالی سخی جان.